د سپیڅلي خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. نن شنبه د 1401 هجري لمریز کال د سلواغې د میاشتې اتمه چې د 2023 میلادي کال د جنوري میاشتې له 28 نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرچک. د کانکور په سژنۍ ازموینه کې د نجونو له نوملیکنې مخنیوی. تصمیم اخیر وزارت تحصیلات عالی مبنی بر منع ورود داوطلبان قشیاناس در آزمون کانکور برای ورود به دانشگاه ها نه تنها یک تصمیم ناعادلانه بلکه یک جفای بزرگ در حق نیمی از پیکره جامعه یعنی زنان و دختران است. دا مایک پامپیو د افشاگری و پروراند غبرگونونه. ما زمانی که با آمریکایی ها به یک توافق رسیدیم بعدا نوبت رسید که باید دیالوگ بین لبنانی آغاز شود، متاسفانه اداره کابل مانع شد و سران اداره کابل اون زمان دیدن مانع بودن، نگذاشتن که مذاکرات بین لبنانی پیش بره. پا طول ولایتونو که لا غاصبینو د غصب شوی ځمکو راګرځول کېدل. یو نیم میلیون جریبونه زیاته ځمکه اماراتي تثبیت شوې او تشخیص شوې ده. د دې په تعداد کې همدا ډول د اوس هم تقریبا د 2200 جریمونه زیاته ځمکه هغه تر بررسۍ لاندې ده. د ګازو بیې له لوړېدو د کابل میشتو شکایت. او په ایران کې د آذربایجان پر سفارت د برید په تړاو غبرګونونه. اوس هم پوره خبرونه. زه فرید الله محمدی یم. په سژنۍ کانکور ازموینه کې د ښځو د نوملیکنې مخه نیوی شوی دی. د لوړو زده کړو وزارت د یوه مکتوب په خپرولو سره په پوهنتونونو او خصوصي لوړو زده کړو موسسو کې د 1402 هجري لمریز کال د کانکور په ازموینه کې د ښځو نوملیکنه منع کړې ده. په دغه مکتوب کې ویل شوي چې تر راتلونکې خبرتیا پورې به د ښځینه محصلینو د نوملیکنې اجازه نه ورکول کېږي او له عاملینو سره به بیا قانوني چلند وشي. د لوړو زده کړو وزارت په دغه مکتوب کې راغلي چې په ګرمو ولایتونو کې د کانکور ازموینې نیټه د سلواغې میاشتې له 8 څخه تر 28 او په سړو ولایتونو کې د کانکور نیټه د کپ میاشتې له 16 څخه تر 19 نیټې پورې ټاکل شوې ده. تصمیم اخیر وزارت تحصیلات عالی مبنی بر منع ورود داوطلبان قشیاناس در آزمون کانکور برای ورود به دانشگاه ها نه تنها یک تصمیم ناعادلانه بلکه یک جفای بزرگ در حق نیمی از پیکره جامعه یعنی زنان و دختران است. اسلامی امارات وای د اسلامی امارات و واشنگتن ترمنځ د دوحې له تړون وروسته پخوانی حکومت د بین الافغاني مذاکراتو مخالف و او هڅه یې کوله چې دغه بهیر ګډوډ کړي. ذبیح الله مجاهد وایي چې اسلامی امارات د خبرو له بهیر څخه په ناامیده کېدو سره نظامي لارې ته مخه کړه. تر دې مخکې د امریکا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر مایک پامپیو په خپل کتاب کې ویلي و چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو پر مهال د سولې د خبرو په لاره کې محمد اشرف غنی یو خنډ و. د امریکا د بهرنیو چارو د پخوانی وزیر مایک پومپیو د کتاب له خپرېدو وروسته د اسلامي امارت وړاند وایي چې په دوحه کې د اسلامي امارت او واشنگتن ترمنځ د دوحې د هوکړه لیک لاسلیک کېدو وروسته تمه کېده چې د افغانانو ترمنځ ژر تر ژره خبرې پیل شي. خو د کابل مرکزي پلاوی تل د دوو خبرو مخالف و او نه یې غوښتل چې دغه بهیر پیل شي. ما زمانی که با امریکایی ها به یک توافق رسیدیم بعدا نوبت رسید که باید دیالوگ بین لبنانی آغاز شود، متاسفانه اداره کابل مانع شد و سران اداره کابل او زمان دیدن مانع بودن، نگذاشتن که مذاکرات بین لبنانی پیش بره. ذبیح الله مجاهد وایي چې د کابل پخوانی مشران د افغانانو ترمنځ د سولې د خبرو مخالف و او دغه مسله د لامل شوه څو اسلامي امارت له دغو خبرو نه هیلی شي او پوځي لارې ته مخه کړي. نیازمندی به این شد و امارات اسلامی مجبور شد که از راه نظامی موضوع را حل بسند. در همه امور
الان با یک شرایط ناگوار روبرو هستیم بدون تردید ریشه آن برمیگردد به خروج غیر مسئولانه آقای اشرف غنی از کشور. خاغلی غنی تک یو مثبت کړنه و د دې لپاره کدی په هیواد کې پاتې شوی وای، هماغه د تیر شوي نظامونو کې چې هغه ناوړینې غمیزې رامنځته شولې بیرته تکرارېدونکې وي. د کابل یو شمېر اوسیدونکي مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی د جمهوري نظام د ړنګېدو او د هیواد د اقتصادي ناورین عامل بولي. مشکلات بیکاری است، مشکلات اقتصادی است، مردم عذاب از رنج از فامیلی جوانای مو معتاد شد، این کلش از برکت فرار اشرف غنی بود. په کار اوسید افغانان کوم نور چې دغه سیاست مداران او دوی سره حمله سی و، خو اکثر دغه زموږ مشران سی ول رهبران او لاغوی دی په مخالف ول. دا په داس حال کې چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د خپل کتاب په یوه برخه کې د افغانستان مسایلو ته کتنه کړې ده. مایک پومپیو د خپل کتاب په یوه برخه کې مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی تر ټولو بد رهبر او درغلګر بللې او له افغانانو سره د امریکا د بشري مرستو په هیفو میل تورن کړی دی. د ایران په زاهدانو کې سنی امام د افغانستان له سرپرست حکومت سره د ډیپلوماټیکو اړیکو د جوړولو غوښتنه کړې ده. دغه دینی عالم وایي د افغانانو د ژوند د ښه والي لپاره باید ډیپلوماټیکې اړیکې جوړې شي او د افغانستان سرپرست حکومت باید د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو د کار او زده کړو د حق ستونزه ژر حل کړي. د ایران د سنی امامانو د جمعې امام دغه خبرې د اسلامي امارت لخوا له تاوده هرکلی سره مخ شوې دي. د اسلامي امارت ویاند وایي د شته ستونزو د له منځه وړلو هڅې روانې دي. د ایران په زاهدان کې د سنیانو د جمعې د لمانځه ملا امام د جمعې ورځې د لمانځه په خطبه کې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د خلکو د ژوند د ښه کېدو لپاره له سرپرست حکومت سره ډیپلوماټیکې اړیکې ټینګې کړي. اگر این روابط ډیپلوماټیک بر قرار بشه بهتر میشه مذاکره کرد. علمای جهان اسلام هم می توانند تاثیر گذار باشند در افغانستان. دغه دینی عالم کار او زده کړه د ښځو او نجونو بنسټیز حقونه ګڼي او له افغان سرپرست حکومت غواړي چې ژر تر ژره دغې مسئلې ته جدي پاملرنه وکړي. مسائل حقوق بشر و هم مسئله زنان و تحصیل زنان و تحصیل دختران و بکارگیری زنان و شغلشون، اینها ما امیدواریم که قابل حل باشه. اسلامی امارت هم له سرپرست حکومت سره د نړیوالې ټولنې د اړیکو د ټینګولو په تړاو د مولوي عبدالحمید د خبرو هرکلی کوي او وایي چې د رامنځته شویو ستونزو د حل لپاره هڅې روانې دي. ما هم تلاش میورزیم شکایت ها و تشویش هایی که در این راستا وجود داره رفع آن نهایتا کوشش بکنیم تا حد ممکن آن را برطرف بسازیم. بل خدای افغانستان د سولې لپاره د امریکا په خوانی استازي زلمی خلیلزاد انجونو او خزو د حقونو د خوندیتوب غوښتنه کړې ده. خاغلی خلیلزاد له اسلامي امارت غواړي چې د خزو او انجونو په تړاو د مولوی عبدالحمید خبرو ته پاملرنه وکړي. هر چې زودتر دروازه های پوهنتون ها و مکاتب را برای دختران بازگشایی کنند. ما فکر میکردیم که بسته شدن مکاتب مشکل شاید در طول چند ماه یا در طول چند هفته مشکل حل شد، اما بیش از یک و نیم سال شده که قوانین روز به روز بیشترتر شده میره. د ښځو د کار او تحصیل په تړاو د اسلامي امارت فرمانونه له نړیوالو غبرګونونو سره مخ شوي دي او اوس د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغان ښځو او نجونو د وضعیت په تړاو د تړلو دروازو تر شا غونډه جوړه کړې ده. د عدلیې وزارت وایي تر اوسه په ټول هیواد کې څه باندې 1.5 میلیون جریبه غصب شوې ځمکې له غاصبینو راګرځول شوي دي. د دغه وزارت د چارواکو د شمیرو پر بنسټ تر اوسه په ټول هیواد کې د څه باندې 100 هستوګنیزو کارګوټو اسناد څیړل شوي چې له ډلې یې 1.5 په کابل کې دي. اخو د کابل یو شمیر اوسیدونکي له اسلامي امارت غواړي چې غصب شوي ځمکې له زورواکو او غاصبینو بیرته راوګرځوي. د عدلی وزارت بیان تولنیوستا وای د زمکو د غصب د مخنیوي او غصب شوی زمکو د استرداد کمیسون له جوړیدو راهیسی څه باندې 1.5 میلیون جریبه دولتي زمکه له غاصبینو بیرته راګرځول شوی او 1.2 میلیون جریبه زمکه تر څرنې لاندې ده. 1.5 میلیون جریبه نه زیاته زمکه عمارتي تثبیت شوې او تشخیص شوې ده. د دې په تعداد کې همدا ډول د اوس هم
تقریبا دی دولس سوه زره جریمونه زیات ځمکه هغه تر بررسۍ لاندې ده. د هیواد یو شمېر اوسیدونکي د اسلامي امارت د دغه کار ملاتړ کوي او ترې غواړي چې ټولې غصب شوې ځمکې دي مشخص او غاصبین دي د قانون منګولو ته وسپاري. بعد سر وخت غاصبین به رسیدګي شود و غاصبین را دستگیر نموده و به قانون شریعت سپرده شود. دغه چارواکي چې تېر جمهوریت حکومت کې دغه ځمکې غصب کړې وي باید دا اسلامي امارت بېرته خپله دا ځمکې ترلاسه کړي. دا خو د حکومتي ځمکې دي، باید دا غصب نشي. د چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې اسلامي امارت باید شخصي ځمکې هم له غاصبینو را وګرځوي. نظر ما یک قدم مثبت و نیک است و بعضی باید پشتوانی صورت بگیره، تایید صورت بگیره و در این مورد به امارت اسلامی پیشنهاد است که شخصت های مخلص مسلمان و متحد بگمارن. اگر زورواکی چه ده خلق مزک پزور خیستی نن امارت اسلامی افغانستان باید بیرت خلق و تور کری. هدی وزارت وای په ټول هیواد کې تر 3 میلیونه جریب به زیات ځمکه غصب شوی او د ځمکو د غصب د مخنیوي او غصب شوی ځمکو د استرداد کمیسون هڅه کوي چې د ځمکې بیرته لغصبینو را وګرځوي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازی وایي چې د نړیوال بانک په همکاري له افغان خصوصي شرکتونو سره یوه غونډه کړې چې په دې غونډه کې 15 سوداګرو ګډون درلود. دا اروپایي ټولنې استازولۍ وایي چې په دې ناسته کې د برېښنا دایمي کمک، د بانکي سیستم بحران، د ظرفیتونو تیښتې او د کار له حقه د ښځو منع کول د افغانستان د خصوصي سکتور پر وړاندې له مهمو ننګونو څخه یاد شوي دي. اخوا د ریاست الوزرا د اقتصادي چارو مرستیال له ټولو نړیوالو موسسو او مرستندویو ادارو غوښتنه کړې چې له افغانستان سره د پراختیایي پروژو د تمویل په برخه کې کومک وکړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د استازولۍ پر ټویټر پاڼه لیکل شوي دي چې د نړیوال بانک د رئیس او په افغانستان کې د 15 خصوصي شرکتونو د استازو په حضور سره په جوړه شوې غونډه کې بانکي کړکیچ، د ښځو د کار منع کیدل، د برېښنا دوامداره پرچوي او له دغه هیواده د مغزو تیښته د خصوصي برخې پر وړاندې مهمې ننګونې بللې دي. ما برها نه تنها با مسؤولین امارت اسلامی افغانستان ایره مطرح کردیم، بلکه با دفتر یوناما، با دفتر ملل متحد، نمایندگی ملل متحد و همچنان با کسای مختلفی که نمایندگی میکنه از جهان با مطرح صورت گرفته و این نمی مشکل واقعا وجود داره. بلخوا په دوبی کې د افغانستان د سوداګرو د شورا رئیس وایي چې په ټولو برخو کې بنسټیزه ستونزه د نړیوالې ټولنې له لوري د اسلامي امارت په رسمیت نه پیژندل دي. وختي کې حکومت ما را په رسمیت نشناسه، تاجرش هم هیڅ وخت نه مشناسه کسی دیگه. یک طرف مشکلات بانکی است، دیگه طرف مشکلات برق است، دیگه طرف مشکلات بیکاری است، دیگه طرف خیود سکشن جهانی سر افغانستان. بل پلو د ریاست الوزرا اقتصادي معاونی د افغانستان د اقتصادي وضعیت په تړاو د نړیوال بانک د روسي راپور په غبرګون کې د خبر پاڼې په خپرولو سره له ټولو خیریه بنسټونو غوښتي دي چې په افغانستان کې د بېوزلۍ او بېروزګارۍ په کمولو کې مرسته وکړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې سوداګر د بانکي ستونزو له امله د توکو د پیرلو پیسې د بانکونو له لارې نشي لیږدولی او تر دې مهاله په هیواد کې بانکي ستونزې نه دي حل شوي. اسلامی امارات په هیواد کې د داعش ډلې شتون نامرئی بولي او وایي چې د دغې ډلې د ډیریو بریدونو مخه نیول شوې ده. د سرپرست حکومت ویاند وایي چې د هیواد په بېلابېلو برخو کې د دغې ډلې د ځپلو هڅې روانې دي. ورته مهال سپینې ماڼۍ اعلان کړی چې امریکایي ځواکونو بلال آل سودانی په یوه هوایي برید کې وژلی چې د افغانستان په ګډون په ټوله نړۍ کې د داعش ډلې د مالی ملاتړ مسؤلیت پر غاړه و. په افریقا کې د داعش څانګې د مشر بلال آل سودانی له وژل کېدو وروسته اسلامي امارت وایي چې په هیواد کې به د داعش ډلې او د هغې د ملاتړو ځالې له منځه یوړل شي. لانه های بسیار مهمشان هم در شهر کابل و هم شهرهای دیگر کشور از بین برده شد. امارت اسلامی افغانستان دیگر هم مصمم است که تمام لانه های وابسته به داعشی ها را از بین ببره و ریشه هایی که آنها
تقلیم میشه خوش بسا. د سپینې مڼۍ ویان د پیوی خبری غونډه کې وایي چې بلال السودانی په افریقا کې د داعش ډلې د حضور د پیاوړي کولو او د افغانستان په ګډون په ټوله نړۍ کې د دې ډلې د عملیاتو مالی مسؤول و چې د چهارشنبې په ورځ په سومالیا کې ووژل شو. امریکایي ځواکونو د سومالیا په شمال کې د ترهګرۍ ضد هوایي عملیات ترسره کړل چې په پایله کې بلال السودانی ووژل شو. دغه کس د داعش نړیواله مشري پر غاړه لرله او تر څنګ یې د داعش لس نور غړي هم وژل شوي دي. حضور و فعالیت داعش در افغانستان در امنیت کشورهای همسایه و منطقه خصوصا بر بعضی از کشورهای آسیب پذیر خالی از خطر نیست، اما خطر و تهدید واقعی از این گروه متوجه مردم افغانستان است. هغه عملیات چې بلال السودانی په کې ووژل شو د امریکا د ولسمشر جو بایدن په امر ترسره شوی دی. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. یو شمیر کابل کاریان په بازارونو کې د ګازو د بیو له لوړوالي شکایت کوي. د پلازمینې اوسیدونکي وایي چې په تیرو دوه اونیو کې د یو کیلو ګازو بیه له 15 افغانیو څخه 15 افغانیو ته لوړه شوې ده. خو د فاریاب د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې په هیواد کې د ګازو د بیو د لوړېدو یو مهم لامل د ګازو له واردولو د ځینو شرکتونو ممانعت دی. د کابل یو شمیر اوسیدونکي وایي په دې سړه هوا کې د برېښنا د پرچاویو له ډېرېدو سره سم د ګازو بیه هم لوړه شوې او په وینا یې په هر کیلو کې 10 افغانۍ ډېرښت راغلی دی. تقریبا 2 هفته پیش 62 روپه ګاز میخریدیم، 65 روپه سودا میکردیم و حال 73 روپه 72 روپه میگیریم، 75 هم سودا میکنه. مشکلات مردم زیاد است دیگه، پیسا هم قدر نیست که مردم که گاز و یاره پر کنه. از دولت امارات نمیره، میخوایم که نمی ارزانی بیاره، ارزان کنه. علی در کراچی میچلنیم، کراچی چیزی پیدا نمیشه دیگه، نمی میخوایم که نمی ارزانی بیاره، نمی کلا که مشکلات مردم بیکار و بیکسب شده. د فاریاب د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي د ګازو یو شمیر واردونکي شرکتونه د نورم او ستاندرد ملي ادارې له لورې د ګازو له واردولو منع شوي دي. متاسفانه واردات ګازو ما از کشور دوست همسایه ما ترکمنستان یک فابریکه به نام گازوچک واردات به افغانستان منع قرار دادن. البته بعضی از ملاحظات داشتن که در حساب قسمت نرم به افغانستان برابر بوده یا نبوده. لدیر و حسو سرسر مو په دیرم و دی سوداگری او صنعت وزارت او همدار است د نرم او ستندرد ملی داره نظر ترلاسه نشوی کرای. افغانستان د خپل ارتیا ور دیره گاز لروسیه، قزاقستان، ترکمنستان او ایران رواردوی. لا تاسو خپل همکارانو په مننه سره په دې سره مار تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسید.